د دې وجه نه عام خبرې داسې دي، بعضې خلک په بعضې خبرو کې ګوره لګیایي، خو دا یاد ساتئ زما دا خبره واورئ، بعضې ایمانیات داسې دي، بعضې خبرې داسې په دې کې بحث نه کوي، د الله تعالی د ذات په اعتبار سره بحث نه کوي. که په دې باندې بحث کول جایز وي نو قرآن مجید به د مشرکانو یهودیانو د مطالبې او د سوال په جواب کې داسې مختصره خبره چرته هم نه کولی چې قل هو الله احد، چې کله وایي چې نعوذ بالله الله د څه نه جوړ دی، څنګه پیدا دی، څنګه راغلی دی، نو قرآن مجید د هغې جواب څه وکړو چې قل هو الله احد الله الصمد، بس الله بې نیاز دی، الله یو دی. وړاندې به تفصیل نه کولو. او چې کله نبی علیه السلام نه تقدیر په باره کې تپوس وشو، صحابو دې تپوس وکړي چې د الله رسوله دا مونږ چې څه کوو دا تېر شوي زمانه کې مونږ څه لیکلی شوي دي او که لیکلی کېږي به لیکلی شوي دي، بیا د عمل څه پیدا را. نبی علیه السلام ورته جواب نه شو ورکولی، لیکن هغه د څه وایي او ستاسو د عقل نه بالاتر خبرې دي، په دې نه پوهېږئ، وایي عمل کوئ، بس په کوم عمل چې انسان روان و ته پوه شه چې دا ښه سړی دی، او په کوم عمل چې روان و غلط وایي دا غلط سړی دی، بس خپل عمل کوئ. نو لہذا یاد ساتئ بعضې خبرې داسې دي لکه نن سبا د دې زمانې دا نیمګړي مرداران د اردو د کتابونو نه مهارت حاصلونکي مرداران، علم یې نه حاصل کړی به څه وکړي؟ ټیک خبره ده چې د مدرسو نه بغیر به علم حاصل شي، خو به علم نه وي. د دې وجې نه حافظ ابن حجر نقل کوي چې د دوو کسانو نه به سبقونه نه وایي. یو انسان هغه دی چې هغې ته ویل کېږي مصحفي هغه انسان ته وایي چې په خپل قرآن چې کوم دی د قرآن نه یاد کړی دی د هغه نه قرآن مه یادوه، هغه به نیمګړی دی، د استاد نه یاد کړه. د دې وجې نه قاریان صاحبان هم اوس پلتو روان دي، دوی هم په طالب باندې په یادول نه کوي، قرآن ورته مخکې دی ایښودی زوتوه ټول نیمګړي دي. 15,000 کسان چې کوم دی حفظ وکړي هغه کې 200 کسان چې کوم برابر نه وي، دا وجه دقه ده. پخوانه قاریان چې وو که نه هغوی په یادول بس که 15 ټکي به مې په یاد کړي وو که 10 هم به یو داسې انسان دی. دویم چې کوم دی صحفي دی، هغه انسان چې هغه حدیث تش کتاب کې د اردو پښتو په انګریزي په کتابونو کې ګوري بیا خلکو ته بیانوي، دا پته ورته نشته، تحقیق نه کوي. استاد یې هغه اړولی نه دی، استاد یې یاد کړی نه دی، استاد یې پوه کړی نه دی چې د دې حدیث څه مطلب دی. حدیث چې کله واورئ بیا لاړ شي یو عالم نه تپوس وکړئ، ځان پوه کوي. هر حدیث انما الاعمال بالنیات په شان سیده ساده نه، په دې کې ګران الفاظ راځي، ګران خبرې پکې راځي. نو چې کله دغه طرف ته لاړ شي چې بس تش د رسالو د کتابونو چې کوم دي په رسالو کې د اردو د کتاب نه یو ټکی یاد کی، بعد بیا راپاسه چې راشي په دې باندې باسونه شروع کی، کله په تقدیر باز کوي، کله په ایمانیاتو باندې باز کوي، کله د الله په ذات باندې باز کوي، کله یو شی بیانوي، کله بل شی بیانوي، او بیا کله د نبی علیه السلام په شان کې خبرې کوي، کله سوی کله سوی پلان کې ویلي دي، پلان کې ویلي پیغمبر خبره دی پاتې شو، پلان کې ویلي دي. نو دا یاد ساتئ ګورئ بعضې خبرې داسې دي چې هغه د شاعر اسلام سره تعلق لري. زره برابر خپې کږېدو سره سړی تلی، بس زره برابر د خپې د کږېدو سره خویدلی بیا کندې ته غورځېدلی، هم ایمان ختم یم اسلام ختم، هر څه داسې منځونه به کوي. بعضې خبرې داسې دي چې به حساس ژوند تېری